سخ کلی جامعه د علم خزانه پسیمات خالدیر زلیگی یو دیوا مرحوم شیخ القرآن گران شیخ استرحمان خیستاخ کل گلشن مرکز د قرآن خیستاخ کل گلشن مرکز د قرآن سخ کلی جامعه د علم خزانه پسیمات خالدیر زلیگی یو دیوا مرحوم شیخ القرآن گران شیخ استرحمان خیستاخ کل گلشن مرکز د قرآن خیستاخ کل گلشن مرکز د قرآن د علم یو دریاب خیستا لکا گلاب گران شیخ عبدالشکور خکارا لکا افتاب گران شیخ سیب سلطان جان دی غرد علم کان استاذ العلماء گران شیخ سمیع الله استاذ العلماء گران شیخ سمیع الله سخ کلی جامعه د علم خزانه پسیمات خالدیر زلیگی یو دیوا مرحوم شیخ القرآن گران شیخ استرحمان خیستاخ کل گلشن مرکز د قرآن خیستاخ کل گلشن مرکز د قرآن گران شیخ بادشاہ منیر په هر فن کې ماهر قاری نصیب الله زبان کې تاثیر مولانا بادشاہ رحمان په هر شاګرد ګران مولانا محمد سعید یو لوی ولی الله مولانا محمد سعید یو لوی ولی الله سخ کلی جامعه د علم خزانه پسیمات خالدیر زلیگی یو دیوا مرحوم شیخ القرآن گران شیخ استرحمان خیستاخ کل گلشن مرکز د قرآن خیستاخ کل گلشن مرکز د قرآن دیر زیاد د خوش لسان یو اسطوره د اسمان مفتی شفیع الله هر چا د زړه درمان مولانا مصباح رحمان ملیار د گلشان مولانا حسین علی د دی چمن خکلا مولانا حسین علی د دی چمن خکلا سخ کلی جامعه د علم خزانه پسیمات خالدیر زلیگی یو دیوا مرحوم شیخ القرآن گران شیخ استرحمان خیستاخ کل گلشن مرکز د قرآن خیستاخ کل گلشن مرکز د قرآن مفتی رفیع رحمان دیر زیاد قابل انسان مفتی عبید الله تقی الاتقیاء دیر زیاد کل انسان مین پس بین قرآن مولانا ابرا رحمد تدریس کی دیر اعلا مولانا ابرا رحمد تدریس کی دیر اعلا سخ کلی جامعه د علم خزانه پسیمات خالدیر زلیگی یو دیوا مرحوم شیخ القرآن گران شیخ استرحمان خیستاخ کل گلشن مرکز د قرآن خیستاخ کل گلشن مرکز د قرآن مولانا انت رحمان دیر زیاد قدردان قاری حضرت حسین دیر زیاد لری لوی شان زما ټول استادان د سر میت قربان کوم بیت الصفات توحید یا رمین الله کوم بیت الصفات توحید یا رمین الله سخ کلی جامعه
د علم خزانه پسیمات خالدیر زلیگی یو دیوان مرحوم شیخ القرآن گران شیخ است رحمان خویستاخ کل گلشن مرکز دی د قرآن خویستاخ کل گلشن مرکز دی د قرآن مرکز دی د قرآن شاعر د ډیر ګران او محترم ملګری امین الله توحید یار او आवाज د جناب قاری سراج الدین سنگریار ریکارډینګ شریف اسلامی سټوډیو کوهاټ والسلام.